أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. اوس دې آیات کې تفصیل له دغه وصیت چې یعقوب علیه السلام خپل زامنو ته کړو، څنګه چې وصیت ابراهیم علیه السلام کړو خپل بچو ته په اسلام نو دغه وصیت یعقوب علیه السلام هم کړو. دا ابراهیم علیہ السلام په وصیت کې اجمال ذکر کو، صرف وصا بها ویل، او دلته د هغې تفصیل ذکر کوي. هلته اعتماد ان الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن الا وانتم مسلمون. هغه کې اصل کې اساس او بنیاد د دې د وجه نه الته اختصار وکړو، او دلته مقصد په دې وصیت کې مخکې وصیت کې بیانو اساسیت د اسلام چې اسلام اصل ہے، وصلته اجمال نکار واغستو. دلته تفصیل ذکر وکړو چې په دې کې اصل کې بطلان دی د قول د یهودیانو وقالوا كونوا هودا او نصارى تهتدوا. دا هغې د بطلان د پاره تفصیل کوي چې ګوره یعقوب علیه السلام په یهودیت په نصرانیت وصیت نه دی کړی، هغه وصیت کړی دی په دین اسلام او په دین د توحید. دویم تفصیل د دې د وجه نه دی کې وکړو چې په دې کې رد دی اصل کې د یهودیانو په یو بېځایه دعوه چې یعقوب علیه السلام خپلو بچو ته وصیت په یهودیت کړی و. موږ د یعقوب په وصیت عمل کوو، یهودیت باندې چلیږو، هغه نه پرېږدو، اسلام نه قبلو. ولې سبب د نزول کې واحدي ویلي دي، او امام بغوی سند نه دی ذکر کړی چې یهودیانو نبی صلی الله علیه وسلم ته ویل الست تعلم، ولې تا ته دا پته نشته ان یعقوب اوصى بنیک بالیهودیه چې یعقوب علیه السلام خپل زامنو ته وصیت په یهودیت کړو، نو ځکه موږ یهودیت نه پرېږدو. دا آیات الله نازل کړو سره تفصیل نه. ام تقولون ان ابراهیم و اسماعیل و اسحاق كانوا هودا و نصارى. نو دلته د هغه وصیت ذکر کو تفصیلا د پاره د رد دغه دعوې د یهودیانو چې ستاسو دا دعوه بې ځایه ده. یعقوب علیه السلام هم وصیت اصل کې په دې توحید باندې کړی. ام کنتم شهداء. عبدالله ابن عباس نقل لی وی هر نبی چې کله الله وفات کوي نو مخکې نه له خبر الله ورکي د مرګ چې ته مړ کېږي. یعقوب علیہ السلام تم چې پته ولګېدله ورته ویل ورېږه ما ته انتظار وکړم، انتظار لږ وکړئ
بچی را جمع کړه 12 بچیو او تدا خبره وکړه او نوسیو حضرت وفاتی زمړ کېګما دا راتوي ما تعبدون من بعد ما د مرګ نه بعد به چا عبادت کوي ام کنتم شهداء آیات حاضر وي اذ حضر يعقوب الموت کله چې نږدې راغی یعقوب علیه السلام ته مرګ ام په معنا د بل له اولنې کلام پرې قستلو وی پرې دا خبره تاسو ګینه حاضر وي یعقوب علیه السلام چې وصیت کو او یا هل په معنا د ام په معنا د هل سوال استفهامیه معنا تاسو حاضر وي او استفهام کې معنا د نفي ده کنه حاضر خو نه وي چې کله هغه وصیت کو اخو وصیت په توحید باندې کړ حضر یعقوب الموت دلته نه چې مړ شو ځکه د مرګ نه بعد خو خبرې نه کیږي خو د مرګ علامات او آثار ته محسوس چې زمرمه روایت ابن عباس کې دي چې ملک له خبر ورکو استاد مرګ ټیم دی بدلته د یعقوب علیه السلام تپوس اس قال لبنيه ما تعبدون کله چې ویل یعقوب علیه السلام خپل زامنو ته ما تعبدون من بعدي تاسو د چا عبادت بکوي زمانه رستو پدې کې د یعقوب علیه السلام مقصد په استفهام کې وعده اغستل بالثبات على ملة ابيكم ابراهيم چې تاسو به ابراهيم عليه السلام په دین او په شریعت باندې کلک پاتې کېږئ د دې لپاره چې تاسو دنیا هم خسته شي آخرت هم خسته شي ابه یعقوب علیه السلام وصیت ته په طریقې د استفهام کو ما تعبدون په دې استفهام کې غرض هغه د دیو ثبات معلومولې غرض چې دا په دین باندې څونه کلک دي او په دې توحید باندې څونه قوي دي ځکه دې تاسو کوم تعبدون تاسو به چا عبادت کوئ من بعد زما د مرګ نه وروسته نو دیو ته په جواب کې ویل نعبد الهك و اله ابائك من با عبادت کو استاد الہ چې ستا معبود دی و اله ابائك او معبود دی استاد پلارانو چې ابراهیم دی اسماعیل دی اسحاق دی الها واحدا چې دا یو الہ دی هدي جواب چې مقصد د دیو داو چې نحن متمسكون بملة ابراهيم من په ملت د ابراهيم عليه السلام باندې به عمل کوو چې پاکي تسلیث هم نشته یعنی آل هدری دي لکه د عیسایانو تشبیه هم پکې نشته د مخلوق سره او نه په عبادت کې د الله سره څوک شریک ولې صرف افراد الله بالعبوديه والاستسلام صرف د الله عبادت ته پکې او هغه منقاد کېدل خضوع په انقياد دې حاصل شو د جواب چې موږ د ابراهيم په ملت ولاړی چې په توحید بنا ده اسماعیل په پلارانو کې حساب کو سردان چې اسماعیل د یعقوب علیه السلام تر ځکه عرب د اب اطلاق په تر باندې کوي دلته ځکه په آباو کې حساب کو ها الہ واحده
دا اله واحدا د فی توهم د پاره ویل څوک دا اونوي چې د اړیو به جدا جدا الهي نه اله کوم واحدا د ټولو اله یو دی ابه اله کا اضافت ویلو استاد معبود استاد پلارانو معبود او د الله علم ذکر نکو چې ګینه د الله یا د رحمان عبادت کو نعبد الله زګه دا اضافت د اله هغه ضمیر ته چې یعقوب تراجه او ابراهیم اسماعیل او اسحاق تراجه نو مراد یې څه ده هغه ټول صفات دي چې یعقوب علیه السلام او د هغې پلارانو الله د پاره بیانول نعبد اله کسمانه منګ عبادت کو دغه اله چې د کم صفات حسنت ته وستا پلار او نیکی اغله بیانای منګ دغه عبادت کو چې هغه والله ده بل اضافت کی اشاره شو دي ته ما چې په دې عبادت کې موږ په تاسو پسې اقتدا کوو تا چې څنګه د الله عبادت کړه ابراهیم اسماعیل اسحاق په کومه طریقه د الله عبادت کړه نو موږ به په پقه طریقه کوو نو اضافت زکاو کو ونحن له مسلمون دا جمله حالیه ده ضمیر د نعبدون او یا عطب د په جمله د نعبدو او من خاص دی الله د پاره مسلمون منقادی ابه جمله اسمیه ذکر کړه د پاره د افاده د اثبات د وصف او د دوام دا صفت د اسلام به من کې همیشه ای ار وخت په الله ته منقادی او نعبدو مخکې جمله فعلیه ذکر کړه کنه جمله فعلی دلالت کو په تجدد او په حدوث الله عبادت په وخت باندې کو خدا صفت د اسلام په من کې سوي دا من کې مضبوطی راسخ به مستمر وي کلک په دې صفت باندې منګي ونحن له مسلمون وګوره ولې تاسو وی چې یعقوب علیه السلام وصیت موږ ته په يهودیت کړه ځکه موږ ستاسو تابعداري نشو کولای دلته پیرات شو چې هغه وصیت په اسلام کړه ده په توحید باندې کړه تلک امه قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم اوس دې آیات کې الله علی کتاب تیار ور کوي چې په دې دوکه نشي چې موږ پلاران انبیاء او نیکان تیر شي وي دا غیر وجنه موږ الله جنت ته وزینا پلار په نسب باندې په دې نسب باندې پلاران او تا سړی په بچکیږي نه تر څو پورې چې خپل عمل نه کړي هر چا عمل خپل له تلک امه قد خلت ربط د مخ سره ده چې مخکې آیاتونو کې د ابراهیم علیه السلام عظمت شان بیان کړو او داغه د زامنو اسحاق اسماعیل یعقوب داغه فضیلت بیان کو او وی ویل چې ګوره څوک په ابراهیم علیه السلام په نقش قدم نزي نو هغه به وقوف دی قمقل له وزلت دفع توهم کوي ور په دیم دوکه نشي ته چیرې بزه د په اولاد کې ما اداز ما په پلارانو کې تیر شوی دی اگر کوم نه خطایا نه کیږي کوتایا نه کیږي همغه هم جنت ته ځو جهنم ته به نه ځو دي پلارانو د وجه نه الله دلته وی دار و مدار د الله پنځ د جزاء په اعمال باندې ده په نسب باندې نه ده تلک امه دی یهودیانو په دې فخر کو
چیرې زموږ پلاران نیکان تیر شوي مخکې تیر شو وقالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدوده په هغې رد کوي تلکه د اشاره د ابراهیم علیه السلام او د هغه زامنو ته او ضمیر د تلک او ترات راجع کو په اعتبار د جماعت ابراهیم علیه السلام او د اولاد امه دا یو امت ته قد مزت تیر شوه ده ختم شوه ده معنا تیر شو مړ شو وس نشته په دنیا کې وس موجود نه دی لها ما کسبت هغې ته به ملاویږي ما کسبت معنا جزاء ما کسبت بدله د هغه عمل چې د کړی کې نیک عمل یې کړی کې بد یې کړی الله به هغې ته د هغې د اعمالو بدلې ورکوي او ولکم ما کسبتم تاسو ته به جزاء ما کسبتم بدله د هغې اعمالو چې تاسو کړي که خیر مو کو او که شر مو کو تاسو ته به ستاسو د اعمالو بدلې ملاویږي تاسو نه به دا تپوس نه کېږي چې ستاسو مشرانو ولې نیک عمل نه دی کړی او ستاسو مشرانو دا ګناه ولې کړې ده نه تاسو نه به ستاسو وي د هغې نه به د هغې تپوس نو دې وجې نه راشئ په دې رسول الله ایمان راوړئ او نیک اعمال وکړئ چې ښایسته بدلت ته میلاوه شي کفر مه کوئ به ته سزا میلاوه شي پلار دې خلاصولی نه شي ولا تسألون او تاسو نه به تپوس نشي کېدلی عما كانوا يعملون په هغه څه چې دوی عمل کم کوه دا جملې به ذکر کړه د وجه دفع توکم چې کېدای شي که هغې ګناهونه کړي په هغه ګناهونه موږ نه الله تپوس نه کړي الله وایي ونه ولا تسألون تاسو نه به تپوس نه کړي چې ستا د مشر ولې ګناه کړی دلته خطاب یهودیانو ته دی همدارنګه موجوده انسانانو ته دی چې د پلار په نیکۍ باندې ته خلاصېږي نه او د پلار په ګناه ته نیولی کېږي نه ستا به ستا عملي ستا نیکي بدله به ته میلاویږي د بدۍ سزا به ته میلاویږي نیک عمل وکړه وقالوا كونوا هودا او نصارى تهتدوا اوس دې آیات کې رد په يهوديانو چې هغوی دعوت ورکوي دین باطل ته الله په هغوی باندې رد کوي وقالوا ذا زجر دی بالدعوة الى الدين الباطل هغه دین چې منسوخ دی باطل دی او ذریعه د الله د رضا نه ده دیو را لګي هغې ته دعوت ورکوي وقالوا اصل کې عطف دی نو ظاهره ده چې دا عطف دی په هغه ومن يرغب عن ملة ابراهیم الا من صفی نفسه ورته ابراهیم علیه السلام د ملت نه چې څوک مخ اړوي نو دا انسان بې وقوف دی نو مخکې ورته بې وقوفو ته ویلو نو اوس دلته بیان دی وقالو سره بیان دی د کیفیت د اعراض چې ګوره دیو د دین نه څنګه مخ اړوي د ابراهیم نه هغه داسې چې دی ګوره دوکه دی هدایت په یهودیت یا په نصرانیت کې منحصر کړه چې هر چا یهودیت اختیار کو بس دا په هدایت ته چا نصرانیت اختیار کو دا په هدایت ته نو بې وقوف شو که نه ملت ابراهیمي پرېښی د هدایت په چا کې منحصر کړه په داسې شي کې چې هغه سبب دی د حماقت او قمقلتوب چې مخکې د ابراهیم نه واړه او هغې پسې ځي وقالوا كونوا هودا او نصارى تهتدوا عبدالله ابن عباس سبب د نزول ویلی چې عبدالله ابن سوریه یهودي مولا و
رسول الله صلی الله علیه وسلم تی ویل مل هدى الا ما نحن عليه فاتبعنا. هدایت زمنګ په دې دین کې ده، په يهودیت کې ده، ته په موږ پسې راشه. یا محمد تهتدو. نسوارام دغه څه خبره وکړه چې هدایت زمنګ په نصرانیت کې ده، ته په موږ پسې راشه. لکه دې وخت کې دا مذهبونه والا د حنفي مذهب کې کورکیان جوړ کړي دي کنه، بریلیان والا دا نور والا خپل مذهب ته دعوت ورکړي چې الکه بس راشي د اختیار کوي په سبا شي په هدایت باندې روان شي. الله دې آیات نازل کو داغي د رد پهاره. وقالوا كونوا هودا وای دا يهود او نصارى كونوا هودا شيبه تاسو يهوديان او نصارى معنا وقال نصارى وای چې شي نصارى تهتدوا تاسو په هدایت باندې شي. دا او د پاره د تنویع ده. يهوديان دا دعوا کوي لا دین الا اليهوديه، او د دې يهودیت نه بغیر لا يقبل الله سواها فاتبعوها تهتدوا. او نصارى اغيب دعوه د څه کوي چې کونو نصارى تهتدوا. دا مطلب نه دی چې يهوديان وي یا يهوديان چې نصرانه شي او نصارى وي ګنیا يهودي چې نصراني شي، نه. او د تنویع د پاره شو. يهودي خپل يهودیت ته دعوت ورکړي چې دا دین دی، نصرانی خپل نصرانیت ته دعوت ورکړي چې بس هم دا دین دی او دا ذریعہ د هدایت ته. ها قرآن کریم او د تنویع د اختصار په بنا راوړو د وجه د اعتماد په فهم د مخاطب سامع ته پته لګي چې دا په خپل منځ کې یو بل سوران دی، یو بل تکافر وي. د اختصار د وجه نه د دوانو دعوتونه یو کړو. تهتدوا قل بل ملة ابراهيم دا اسرت پاغیو چې بل ملة ابراهيم وتوایا بل ملة ابراهيم سمعنا لا اهتداء الا باتباع ملة ابراهيم. وتوایا بل لا اهتداء هدایت سرشته ده نه مگر په اتباع د ملت ابراهيم کې. که ابراهيم په ملت پس روان شو په هدایت ده، او که په ملت ابراهيم پس نه روان شوه سره هدایت تتلی نشي. بل ملت ابراهيم معنا لا اهتداء الا باتباع ملة ابراهيم، او یا بل نتبع ملة ابراهيم. خداغه مخکینی کې با پورا رد شي کنه چې د ملت ابراهیمی اتباع کې هدایت ته، يهودیت نصرانیت کې نه ده. او تاسو ته پته ده چې ګوره ابراهیم علیه السلام دین اسلام او دا هغه په وجه نور ادیان ټولې څه کړو، هغه باطل کړو. هم ملت مخکې معنا 13 شو دین ته ویل کی حنیفا. دا صفت ذکر کړي د ابراهیم علیه السلام حنیفا ولاړو په توحید باندې. دا حنیف لفظ په قران کې درې کرته راغله، درې کرته. او امام راغب وی حنیف چاته ویل کی المائل عن الضلال الى الاستقامه، چې د گمراهی نه راکوږي استقامت طرف ته متوجي. او ابن قیم وی حنیف ویل کی المقبل على الله والمعرض عمن سواه. هغه چاته ویل کی چې صرف الله رضای غرضی او د نور شنو ټولو نه مخ اړولې دي ته ویل کی. نو حنیفا
صفت داغه ذکر کو چې د دین په توحید ولاړو. هغه امام رازی وی حنیف په لغت کې دوه معنی کې استعمالېږي. یو د حنیف استقامت ته وی الحنیف المستقیم. د دې وجنه څوک په خپل باندې ګوډي هغه ته احنف وی تفاؤلا نیک پالي د وجنه چې الله به د خپل سکی دا به نه غږی کنه. احنف توي تفاؤلا بالسلامه لکه یو بیابان دی خطرناک بیابان هغه ته مفازه وي. مفازه معنی سبب د کامیابی دی تفاؤلا کنه. نو هر هغه انسان فكل من اسلم لله ولم ينحرف عنه في شيء فهو حنيف. کوم انسان چې الله ته منقادي او د الله نه مخې نه اړولې په هیڅ کې دي ته حنیف وي. اوله معنا مکړه محمد ابن کعب القرزي دا معنا کړي حنیفن کله کولاړو په توحید او د نور ټولې دینونه مخ اړولې. دویم معنا د حنیف په لغت کې د المائل کوک ته وي کوګ. ځکه احنف هغه چاته ویل کېږي چې دا یو وخت په دې بل خپې ترا کږي شي وي کنه په خپل باندې کجې غونتی کی خپې کږي اګو تیرا کږي. دلته معنا دا ده حنیفا راکوکش ابراهیم علیه السلام د الله دین ته ټول دینونه څه شوی وو راوړېدلې وو د الله دین ته راکوک شوی وو حنیفا. وما كان من المشركين نو ده معنا شو بل نتبع ملة إبراهيم معنا بل ملة إبراهيم بل الهدى في أن نتبع ملة إبراهيم. هدايت په ملت ابراهيم کې دی چې ولاړ دی په توحید. ابه ګورا دا بل د پار د اضراب دی. اضراب مخکینی جمله چې کما ثابت ذکر شوی د پاغي کې نفي. نو ګورا لی کتاب ویلو چې يهودیت او دا هدایت په يهودیت او په نصرانیت کې منحصر ده نو بلکې پاغي باندې رد شو جنا. هدایت اصل کې منحصر ده په اتباع کې بل الهدى في اتباع ملة ابراهيم كم ابراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. هو ما كان من المشركين دا جمله په سراوړه حالیه د ابراهيم عليه السلام په صفت کې او دام دفه د وهم دا چرته مشرکان او نه وي چې ګوره ابراهيم عليه السلام يهوديم نو نصرانيم نو. نو ابراهيم عليه السلام زمونږ په شریعت او زمونږ په دین باندې زګه چې يهوديت هم نشو نصرانيت هم نشو نو څه پاتې شو پس موږ دین پاتې شو کنه. الله دا غي د په مکړه او ما کان من المشرکین د مشرکانو نم نو دیو جن مشرکان دم هغه ته نسبت نه کوي بلکې ابراهیم علیه السلام په ملت د اسلام باندې وو. اب دې دوانو جملې ذکر کولو کې بل ملت ابراهیم حنیفا وما کان من المشرکین په دې جملې ذکر کولو کې یو فائدہ هغه دعوت يهود ته ملت ابراهيم اتباع ته او نصاراو ته چې راشي ملت ابراهيمي تابعداري وکړي ځکه دا په توحید ولاړو د شرک نړۍ لري. او ستاسو دا تعریض دی په چې ستاسو دا ملت مستقیم نه ده حقوق ده پاتې شو دا دعوه کول چې موږ د ابراهيم منقاد ابراهيم زموږ په شریعت دا خو به بنیاد خبره ده او مشرکان تم الزام شو وما كان من المشركين. ابي امام رازي دلته وی
چې ګوره دلته بل ملت ابراهیم الزامي جواب د يهود او نصاراو ته، دا جواب الزامي د يهود او نصاراو ته چې ګوره ابراهیم علیه السلام په شریعت کې هدایت ته يهودیت او نصرانیت کې نه ده، ځکه یا با دین بنا په تقلیدی دار مدار د دین په څه باندې بنا به په تقلید باندې بس مړه په مشر په سزا سره دلایلو کې سوچ او فکر مکه وکنه بیا خو په دې کې راشي د ابراهیم علی السلام د دین اتباع زکه په کار ده چې د ابراهیم علی السلام دین اتفاقی ده. تاسو منئ چې ابراهیم علی السلام صحیح دیني صحیح، مکه مشرکان منی چې صحیح، نصارا منی چې صحیح، او مسلمانان منی چې صحیح. نو راشي ک دارو مدار د دین پچای په تقلید نو به کم دین قبل اول پکار دي د ابراهیم، ځکه هغه متفق ده ټول په اتفاق ده. پاتې شي يهودیت نصرانیت په دې کې څه ده اختلاف ده. يهوديت وسنصاران مني، مشركان وسن مني، مسلمانان وسن مني، دغه نصرانيت هم والا څوک نه مني. لکه دی وخت ته چاته وي چې راځي مړ شافعیت ته، حنفیت ته، مالکیت ته، دیوبندیت ته، بریلیت ته وغیرہ ذالک، دا یو بل ستا سونه متفق کیږي او دا قران او سنت متفق دي ټول مني، یوم تنکار نه کوي. نو راشي دی قران او سنت باندې بس شو، په دې به متفق شو، په دې باندې روان شو. او یا با دارو مدار د دین په دلیل استدلال او نظر فی الدلیل، الکه دا دین ځکه منم چې دا د دلیل سره بالکل برابر ہے. وګوره مخکې دته تفصیل سے بیان کړو چې د محمد رسول الله کوم دین راوړی، دا دین بینه د ابراهیم علیه السلام دین ده او په اصول کې سره بالکل برابر ده. نو چې ابراهیم منی خراشه محمد رسول الله منه کنه، اگر دلایل په لحاظ باندې د چا دین راجح شو، د ابراهیم علیه السلام او د محمد رسول الله دین دا غصب اصول کې برابر ده. دا یو قسم الزامي جواب شو چې مړه پرې د يهودیت او نصرانیت او دا دعوی دی پرې ده. دارو مدار د دین په تقلید وی که په دلیل وی که په تقلید وی، د ابراهیم دین سره محمد رسول الله دین برابر دی، هغه تاسو ټول منئ راشده ومنئ. او که دلیل څه وی نو دلیل په لحاظ هم داسې ده. قولوا آمنا بالله وما انزل الينا وما انزل الى ابراهيم واسماعيل واسحاق. اوس دې آیات کې امر دې د الله تعالی د طرف نو مؤمنانو ته چې تاسو اظهار د خپل دین وکړئ، دی يهودو نصاراو مشرکانو ته، او ته وایي زمونږ دین ګوره دا په قواعد او په اصول بنا ده، تعصب پکې نشته، مذهب پرستی پکې نشته، قومیت باندې نه ده بنا، بلکې دا بنا ده په وحی باندې، اتباع الوحی الالهی، دارو مدار په وحی ده چې راشي د وحی الهی تابعداري وکړي او پاغي پس روان شي. نور قومیت لسانیت پدې نه ده. زمونږ تاسو چاته ویل کراشي قران او سنت ومنئ، بل چاته دعوت پکې نشته چې راشي زمونږ مشران ومنئ، فلان ومنئ، سره اون ومنئ. خو هغه چې کومه خبره ته دعوت ورکړي چې قران او سنت ته هغه وسو ومنئ، قران او سنت ته دعوت نه ورکو هغه هم څه کوي سمې منئ کنه. نقول آمنا بالله وای هبه دا اقرار متضمن د دعوت ته اهل کتاب ته چې مونږ خو د خپل دین اظهار کو
لہذا تاسو راشي دا رسو منئ. قولوا آمنا بالله دا قولوا په ترکیب کې بدل د جملې د بل ملت ابراهیم نا دا داغه نه بدل واقع شو او په دې کې تفصیل له د دقه ملت د ابراهیم چې ګوره بل الهدى في ان نتبع ملت ابراهیم هدایت په ملت د ابراهیم کې ده په يهودیت او نصرانیت کې نه ده ولی ملت د ابراهیم بنا ده په وحی قولوا آمنا بالله. اوس دا غي څه شو تفصیل شو چې ملت د ابراهیم سو هغه ده نو آمنا بالله نو چاته شو قل او قولوا دغه کتاب بیان وتا چې څوک په يهودیت کې هدایت ته څوک نصرانیت کې هدایت ته غیب ته وای آمنا بالله من ایمان راوړې دې په الله. ها ایمان بالله ایمان دې داغه په وجود ایمان دې داغه په ربوبیت او اسماء او صفات هغه ټول باندې ایمان داخل دی او داغه په عبادت باندې ایمان ده. وما انزل الینا او پای کتاب چې موږ ته نازل شوی دی وما انزل الى ابراهيم ما انزل الینا مراد قران ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث هم پکې دي ځکه هغه منزل من الله دي. وما انزل موږ ایمان راوړی دی په کتاب او شریعت چې نازل شوی د ابراهیم علیه السلام ته اسماعیل علیه السلام ته اسحاق علیه السلام ته یعقوب علیه السلام ته والاسباط او داغي اولاد ته. اسباط جمع د سبت ته د یعقوب علیه السلام زامنو او دا د اسحاق علیه السلام نسیو ته ځکه اسباط ویلو. اوس ګوره دلته وګورئ ایمان په الله مقدم کو آمنا بالله ځکه ایمان بالانبیاء یا ایمان په کتب منزله دا ټول اصل کې موقوف دی په ایمان بالله باندې. من الله منو ځکه رسولان او انبیاء منو کتابونه منزله منو ایو معنا دا آمنا بالله. بے ایمان بما انزل الینا په قرآن مقدم کو وجداد چې ایمان په قرآن باندې علی سبیل التفصیل له لکه مخکې اول کې مونږ ویلي والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک او په دې باقی کتابونو باندې ایمان علی سبیل الاجمال له چیرې تورات الله نازل کړو موسی علیه السلام ته اوس مونږ ته پته نشته تورات څو پاریو شروع د کوم ځای نه شوی او اختتام په کوم ځای راغلی انجیل لکه سواله مونږ ته پته نشته خو ایمان هم دا دی چې دا کتابونه منزل من الله وما انزل ذکر مقدم کړو. همې دلته سوال لازم چې ابراهیم علیه السلام د اسماعیل اسحاق یعقوب شرح او نسخ شوی دا نو به د ایمان څه مطلب دی وما انزل جواب دا غنه دا ده چې پاغي باندې ایمان راوړلو معنا دا ده چې دا شرایع په خپل زمانہ کې حق وو. موسی علیہ السلام شریعت د عیسی علیہ السلام د ابراهیم علیہ السلام شریعت په خپل زمانہ کې حق وو د خپل خلقو د پاره ذریعہ د نجات و. ها وس منګتا نوې دین دا غره د اسلام چې هغه څنګه منسوخ شوی دي اوس به موږ په دې عمل کوو دې معنا شو. په دې کې ذکر کولو کې اشاره شو دي ته هم چې ګوره اے يهوديانو تاسو موسی عليه السلام ولې منئ یا نسوارو تاسو عیسی علیہ السلام ولې منئ د الله رسول خو
خو په دې وجه منی چې د هغوی په لاس ناشنا معجزې ښکاره شوې وې که نه ځکه د الله رسول منی نو دقه ناشنا معجزات خو د رسول الله په لاس هم ښکاره دي نو بیا دا مو ومنئ که نه څنګه هغه منئ او دا نه منئ نو ضمناً په هغې څه شولو وما انزله کې رد په یهودو په نصاراو شو چې کم سبب او وجه د ایمان د موسی او د عیسی او د نور انبیاء تاسو وایي دا سبب خو په رسول الله کې موجود دی نو یا خو ټول ممنئ یا ټول ومنئ ها اثبات جمع د ثبت ته نوسی ته ویل کېږي ځکه دا د ابراهیم او د اسحاق علیه السلام نوسی وو 12 کسانو وقطعناهم 12 اسباطا امما او په بني اسرائیلو کې د اسباطو داسې حیثیت دی لکه په عربو کې د قبیلې د اسماعیل علیه السلام په اولادو کې وه قبایلو تعبیر ته کېدو او د اسحاق په اولاد کې ورته اسباط ویلو ها تفسیری به راځي 12 زامنو د یعقوب علیه السلام او داغه اولادو به دلته ورپسې وی وما اوتی موسی و عیسی او من ایمان راوړو په شریعت چې ورکړی شوی دی موسی او عیسی ته وما اوتی النبیون من ربهم او هغه چې ورکړی شوی دی نورو پیغمبرانو ته من ربهم د طرف د رب د دیونه وګوره عیسی عتب کو او په منځ کې اوتی را نوړو وما اوتی موسی و عیسی وجه دا ده چې عیسی علیه السلام به د تورات تصدیق کو او اکثر احکام د تورات هغه د عیسی علیه السلام په شریعت کې لږ لږ احکام چې هغه منسوخ شوي وو نو ګویا کې د دوانو شریعت یو دی نو ځکه صرف عتب ذکر کو او د نور انبیاء سره اوتیه ذکر کو چې دا غي شریعتونه د موسی علی السلام او د عیسی علی السلام د شریعت نه څو ډیر جدا وو هغه سه مستقل لفظ د اوتیه ویلو وما اوتی النبیون من ربهم لا نفرق بين احد من رسل بين احد منهم لا نفرق من جداین راولو په مابین د یو تن د دیو کې د سینه کو چې څه پیغمبران منو او په سبانه کو پر کو لکه يهوديانو دا کار کړه موسی عليه السلام منی او وی زاده چې معجزات سره دغه معجزات د عیسی عليه السلام سره وغنه منی دغه معجزات د محمد رسول الله سره دی غنه منی دغه شان عیسیانو محمد رسول الله نه انکار کړي او عیسی علیه السلام وي ځکه مونږ چې هغه سم معجزات او نبی صلی الله علیه وسلم سم معجزات یې غنه مني نو دا انکار د یو نه دا د سیده لکه انکار د ټولو نه ځکه چې کوم سبب باندې هغه مني هغه سبب په دغه موجود دی نو لا نفرق بین احد ذکر ویل دیکي تعریف شو په يهودو په نصاراو تاسو تفریقې کوي من تفریقې نه کو لا نفرق بين احد منهم طول منو زمونږه هغه دعوت هغه جامعه ده په وحی باندې بنا ده چې چا سره دلیل حق من هغه منو بغیر د انکار داغنه لا نفرق بين احد منهم ونحن له مسلمون امون دی الله تعالی ته منقادی تاسو اے یهودو الله ته منقاد نه الله سم څه کړه شرکم کړه اور کسان هم شریکان کړي عیسایانو تاسو مشرکان کړي امون الله ته منقادی پر حکم کې ونحن له مسلمون ولی ټول انبیاء من منو بغیر تفریقه او بغیر استثناء فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا اوس دې آیات کې الله مؤمنانو ته وایي کدی يهود او نصاراو
ستاسو د ایمان غونډه کې ایمان راوړو په هدایت باندې وایي ستاسو ایمان څه دی استفرقه نشته ایمان دې په ټولو منزل من الله او منزل کتابونه او ټول پیغمبران نو کې دیم د قسیومنل په هدایت او کنه تفریقې پکې کولې نو دا په هدایت نه دي او په منځ کې تسلی مؤمنانو ته ورکړي فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به او که چرته دی ایمان راوړو بمثل ما آمنتم به په شان هغه چې تاسو په ایمان راوړی فقد اهتدوا نو په تاقص دی په هدایت دي بمثل ما آمنتم معنا څه ده معنا دا ده چې تاسو چې کوم اظهار وکړو چې آمنا بالله وما انزل الینا نو که دقه سي ایمان دی يهود او نصارام راوړو به ټیک ته په هدایت دي او که دغه سي ایمان نه نو به مؤمنان نه دي عدالته فینا منوز کی ویل کله چې تاسو د دعوت وکړو چې جامعو تمام منزل کتابونو لرها په دې اورېدو باندې د انسان په زړه کې نرمي راځي چې لکه دا اسلام خو په ضد او په تعصب بیان نه دی بنا بلکې ټول کتب منزله مني ټول انبیا مني او خامخا به يهوديان ته متاثر کی په ایمان کې به داخليږي نو ځکه فیر اوړه فإن آمنو دې فیر اوړه مقصد پوه شوي چې ګوره داسې دعوت خامخا انسان مجبوری ایمان ته ځکه دا په زړه اثر کوي نرمۍ زړه فقد اهتدوا هم فقد اهتدوا په دې جمله کې ترغیب د اتباع الحق ته هغه حق چې مؤمنان هغه باندې روان دي هم مثل فإن آمنوا بمثل ما آمنتم مثل په معنا د نفس الشی ده حقیقت ده اوس که څوک دا اعتراض وکي چې ګوره فإن آمنوا بمثل معنا دا ده چې کدی يهودو دین سواراو په مثل ایمان راوړو نو موږ په الله ایمان لرو نو که يهوديانو د الله په مثل ایمان راوړو موږ په قران ایمان لرو کاغې د قران په مثل ایمان راوړو په هدایت به الله لږ د قران مثل نشته د محمد رسول الله مثل نشته د الله مثل نشته لا مثل له مثل سمانا ده فإن آمنوا په مقصد باندې پیښوي د الله خو مثل نشته د مثل سمانا ده فإن آمنوا بمثل ما آمنتم نو یو جواب علماء دا کړه چې دلته د مثل نه مراد نفس الشی ده حقیقت سمانا فإن آمنوا بنفس ما آمنتم په کوم شي چې تاسو ایمان راوړل کدیم په حق شي ایمان راوړو الله دې رسولان دي کتب دي عربي مثلك لا يبخل معنا صدا انت لا تبخل تبخل لك نزلت مثل خپل معنا نشي بلکې مثل په معنا ده حقیقت شي او نفس الشیش دویم جواب مفسرینو کړه ده چې دلته مثل په خپل معنا ده شبیه ته چې وي شبیه او نظیر سمانا که ایمان راوړو په شانت د ایمان ستاسو په شانت د ایمان ستاسو نو به دلته مماثلت ومن به کې نه چې په هغه شی چې ایمان تاسو راوړی دا غي په نظیر او په شبیه به ایمان راوړي دلته مماثلت ته په مابین د ایمانانو کې سمانا ستاسو د ایمان غونډه کې ایمان راوړو
ستاسو ایمان څه ده؟ هغه ایمان ده په تمام انبیاو، تصدیق ده د ټولو کتابونو. که ابن جریر وی فإن صدقوا، یا امام قرطبی وی فإن آمنوا مثل ایمانکم وصدقوا مثل تصدیقکم، او ابن جریر وی فإن صدقوا مثل تصدیقکم بجميع ما انزل عليكم من كتب الله وانبیائه. نو دا مستیت پس کې ده په عدم تفریقه کې. تاسو ایمان کې تفریقې نه کوئ، په ټولو ایمان لرئ. نو که دیم ایمان په ټولو باندې راوړو فقد اهتدوا، نو دی به په هدایت دي. او کنا دی تفریقې کولې چېرې دا منو دا نه منو، نو بیا ستاسو په ایمان کې مشابه نه شو کنه، فقد اهتدوا. نو مثل په خپله معنا شوه. او دا مثلیت په څه کې شو؟ ایمان او تصدیق په تمام کتب منزله او په تمام رسولانو بغیر د تفریقې نه. وان تولوا، دې کې اوس تسلي ده نبي ته. او که دوی مخ واړو د ایمان نه، تفریقې شروع کړې چې څه مني څه نه مني، که دا د دوی عادت دی، فإنما هم فی شقاق، یقینا دی په مخالفت کې دننه پراته دي. شقاق ویل کېږي هغه مخالفت بعیدا الحق، چې د حق نه ډېر لرې دی. او شقاق سخت دشمنی ده تاسو سره، ځکه ستاسو ایمان پرنګ ایمان نه راوړي. بیا دا جمله ولې راوړه فإنما هم فی شقاق؟ دې کې دفع توقع مې وکړه چې زه بعضې تاسو منئ او بعضې هغې هم ومنل، خو څه تاسو ومنل انبیا څه هغې ونه منل. نو په دې بعضې موافقت په وجه به ستاسو سره دوی ګینې ملګري احتمال پکې شته که نه دی، د بعضې د وجې نه به څه تاسو سره به ملګري. نو دلته دا جملې راوړه چې نه، که د لږو نه انکار وکړو په دې لږو باندې دوی په څه کې پراته دي؟ شقاق کې دي، په مخالفت کې دي د حق نه. دې ته متبع د حق نه ویلی کېږي. فإنما هم فی شقاق. بیا دا فعل ظرفیت استعمال کو او دا شقاق مضروب استعمال کو. فإنما فی شقاق معنا دا ده دی په ضد او په تعصب کې دننه پراته دي. دا شقاق دا په منزله دی صندوق دی او دی په هغه کې پراته دي. بیا شقاق کې دا تنوین راوړو، دا تنوین هم دلالت کوي چې هیڅ قسم موافقت تاسو راتلی نشي، په مخالفت کې پراته دي چې د هغې د وجې نه به تاسو جنګونه کوي، جګړې به سره کوي. نو دې د وجې نه اوس پیغمبر ته پکې تسلي ورکوي. ټیک ده، د دې مخالفت په سبب ستاسو د عداوت او د دشمنۍ، خو فسیکفیکهم الله، زر دی چې کافي به شي ستا هم د دیو نه الله تعالی. تا به الله د دیو د شر د شقاق نه ساتي، د دیو د عناد د مکرون نه به دې ساتي. فسیکفیکهم الله، دا فسیکفیکا ظاهر دا ده چې اصل کې دسه فسیکفی الله ایاک امر اليهود والنصارى. د یهود او د نصارا او د دې کافرانو د مشرکانو نبستا الله حفاظت کوي او دا غي شر بستانه د پکې تاسو مدد کوي. فسیکفیکا ځکه دا کفایت اعیانو پوری نه، افعالو پوری. د دې نه به ساتي، معنا د دې شرونو او د دې د مصیبتونو به الله ساتي. وهو السمیع، دا تسلی شو کنه، کافر د مخالفت نه ویني الله به تاسو سره مدد او تعاون به سکی. وهو السمیع، او دا الله تعالی السمیع اوریدونکی دی د دې د اقوالو،
ستا په خلاف چې کوم خبرې کوي کوم دعوتونه کوي ټول خبرې الله اوري العليم باحوالهم ونياتهم الله ته دي حالات او نیتونه معلوم دي پټ نه دي ورکه چې کوم کینه ده حسد ده بغض ده هغه الله ته معلوم ده سزا به ول ورکی پریدي بینه دا کنایه ده معاقبینه دا بول ورکی هبه دا جمله کې هو السميع العليم دا جمله مخکې د پاره تاکید ده فسيكفيكهم الله الله بستا حفاظت کوي ولې به کوي ځکه الله سميع ده د غید اقوالو او علیم ده د غید ارادو د غید زونو د قصدونو د ټول الله خبر ده فسيكفيكهم الله السميع العليم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة هبه د دې دوه صفاتونو چې دا مخکې ذکر کو هو السميع العليم ابو حیان صاحب البحر المحيط کې وایي و د دې صفاتونو مناسبت د دې ایمان او کفر ذکر کول سره غدا ده چې مخکې ایمان او کفر ذکر کو کنه او به په شروع هو السميع العليم ویلو وجه دا چې دا ایمان مشتمل په اقوالو همدارنګ په اعمالو څه عقاید دي چې دا عقاید د وجنه اقوال او افعال انسان نه صادري همدارنګ کوپرم دا سبب ته د پارس اقوال او افعال چې انسان نه صادري نو دا غي مناسبت باندې الله دلته ویل السميع ستاسو نه چې کوم اقوال صادريږي د کفر او د ایمان د وجنه یا کوم افعال د نه صادريږي نو اقوال اوري او ستاسو افعال چې کوم د نه صادريږي الله پاغي باندې عالم نه پوهه دې پټ نه دي بدل صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة دې جمله کې بیان ده چې ورته الله دین چې اسلام دې هغه اولاد په اتباع يهوديت او نصرانيت اتباع نه ده پکار دین اسلام اتباع پکار ده او دا اولاد په اتباع زکه د دې بنیاد هغه په خسته قواعد او په خسته اصول باندې اخستل شوی ظاهر سره د دې څخه تعلق نشته اصل کې د باطن سره تعلق ده قواعد صبغة الله یا منسوب ده على الاغراء تیزی ورکول الزموا فعل برو بازو الزموا يا للكتاب صبغة الله اے یهودو اے نصاراو دا یهودیت او نصرانیت هم پرې دی راشي د الله دین قبول کړي هغه کله کونی سي هغه پس روان شي چې هغه دین اسلام دی ستاسو د مولیانو او ستاسو د پیرانو طریقې پرې دی هغه پس مزي نو صبغه مراد دین شو الزموا دین الله هغه تعبیر د دین نه په صبغه سره وکړو د وجد ظهور د اثر د دین په دیندار باندې سوچ د دین تابعداري کوي نو د دین اثر په د باندې کیږي په ظاهر کې هم په اخلاقو کې هم لکه رنگ چې کپړو لور کې کنه دا رنگ ښکارا کېدل پس کیږي په کپړو کې کیږي د قصې وي بلا دا رنگ د کپړو سره لازمی جدا کیږي ته نه د قصې د دینم د کسره
لازمی جدا کیږي ته نه صبغت الله دا وجه د تعبیر شو نو صبغت الله کې معنا الزموا صبغت الله کې تاسو عمل وکي تابعداري وکي د الله د دینه هغه په روان شي دا یو وجه د نسب شو دویم قول لاله هبه هغه لفظ د قبلنا روباسا وای قبلنا صبغه الله من د الله دین قبول کړه د الله دین قبول کړه یا صبغه الله معنا قولوا آمنا بالله وسبغنا الله صبغا وسبغنا الله صبغا دا معنا ده او ته من ایمان راوړې په الله او ما انزل الینا او سبغنا الله صبغا او من پیدا کړی الله تعالی په یو فطرت باندې چې هغه دین د توحید دی کل مولود یولد علی الفطره الله په من کې استعداد یې او هر انسان کې الله استعداد یې د قبل ولود حق او ایمان راوړلو دا معنا شو سبغنا الله سبغا الله موږ څه کړی رنگ کړی پیدا کړی په یو فطرت باندې سمانا معنی دا ده الله موږ کې دنه فطرت یې او ظاهري رنگونه منګونه نه دي هغه دي علماء دلته ویل دي چې په دې کې ضمنن رد ده نسواراو طریقه دا و چې بچي به پیدا شو نو په اوبو کې به یو رنگ واچو معمودي به وته ویلو او پای کې به معشوم غوپه کو او ویل به الان صار نصرانيا خالصا دلته وی ګورا دا دین ظاهري رنگونه نه وي چې ظاهري ټوپۍ په سر کې هر چا پیران خپل خصوصي ټوپۍ کنه یا ټوپۍ په سر کې یو خاص قسم لباس واچي نه دا فطری دین دی الله تعالی ته اول نه په دې باندې پیدا کړ ومن احسن من الله صبغا اول جمله په مقصد پېښوي موږ څه قبول کړي الله دینم قبول کړي هغه رنگ دی هغه دا دین عام په عرب کې تعبیر تی پرنګ کیږي کنه رنگ کیږي الکه پلان کې رنگ کړي دی دا هغه په طریقه او دا هغه په نهج باندې روان دی ومن احسن من الله صبغا او څوک دې ډېر خسته د الله تعالی نه صبغتن پرنګ ورکولو کې ومن احسن صيغه استفهام ده او په دې استفهام کې انکار ده او نفي ده ومن احسن څوک دې ډېر خسته الله نه پرنګ ورکولو کې معنی دا ده لا احد احسن من الله صبغا الله نه بغیر بل څوک نشته دی چې چاله رنگي کې په خسته رنگ باندې ولی الله تعالی بندگان په ایمان رنگ کوي د کفر او د گمراهۍ د خیرونه پاک کوي او دغه رنگ د الله ثابت ته سره ځای لکېږي نو ولی ایمان مخکتیر شو اذا خالت بشاشته القلوب دا غي خوشحالي او تازگی زړه سيو زیش نو به څوک نه پری لا يرتد احد سخطه له
دا هغې د نفرت د وجې نه هغه به یې پرېږدي نه. اهل کتابو چې د خپلو مولیانو او د خپلو پیرانو نه کوم طریقې زده کړي رنګونه، نه دغه وفا پکې نشته، څه پکې نشته، حسن هم پکې نشته، وفا هم پکې نشته. بیا ګوره ومن احسن من الله صبغا، الله دین یې غوره کو چې الله کوم رنګ بندگانو له ورکړی کنه چې دین دی، دا ستاسو د پیرانو ستاسو د مولیانو د هغې د طریقې او د هغې د نظم او د هغې د قانون نه دا غوره دی. مقصد د آیات دا دی کنه چې تاسو د کوم پیرانو په طریقې ځئ، د کومو مولیانو په طریقو ځئ، د هغې په نسبت باندې د الله په طریقې پسې تل څه دي، دا ډېر ښایسته دي. او د الله طریقې ته څوک نشي رسېدی. وجه دا ده چې ګوره الله تعالی دین چې کوم دی که نه، نو په دې کې دعوت ته صحیح عقیدې ته، دویم ښایسته اخلاقو ته، په دې کې دعوت ته ښایسته آدابو ته، ښایسته عاداتو ته، او په دې کې دعوت ته ښایسته معاملاتو ته. او ستاسو دا کم طریقې چې ستاسو مولیانو ایجاد کړي، ستاسو پیرانو ایجاد کړي، په دې یو کې څه نشته، دعوت ته نشته، نه صحیح عقیدې ته پکې دعوت شته، نه صحیح اخلاقو ته پکې دعوت شته، نه صحیح اعمالو ته پکې دعوت شته. ولې د هغې مقصد څه دی؟ په دې ټولو کې ځان د پاره شی پیدا کول، پیسې پیدا کول، مال ځان له پیدا کول. دې وجې نه احسن دینا ویلو ونحن له عابدون، او موږ د الله د پاره عبادت کوونکي. معنی ورته ووایه موږ صرف د الله عبادت کوو، او دقه رنګ زمونږ رنګ دی، د الله نه په غیر د بل چا عبادت نه کوو، احبارو رهبانو د هغې اتباع نه کوو چې هغې دې موږ ته په دین کې یو شي ته حلال او حرام وایي، موږ دې حلال او حرام وګڼو، زیادت دې راته وکړي، نقصان دې وکړي، موږ دې په هغه زیادت او په نقصان پسې ځو. نه، صرف د الله منو، په حل او په حرمت او په دې ټولو کې د الله منو. ونحن له عابدون. بیا ونحن له عابدون په دې جمله کې او په دې آیات کې اشاره ده دې خبرې ته چې په شریعت کې څه خاص اعمال نشته. اسلام لم یشرع اعمالا خاصا، څه خاص قسم اعمال نشته چې د هغې په وجه څه کېږي، د هغې په وجه باندې مسلمان د نورو نه پې جدا شي. د نصارا یو خاص رنګ هغه به یې ورکو، یهودیان هم څه خاص طریقې هغه به ایجاد کړی دي، چا کړی په لاس کې اچولی، د سیکانو خاص پټکی دی، یخته نه پرې کولی، د هغې په وجه هر یو تن پېژني چې دا څوک دی، دا سیک دی. د هندوانو خاص کړي دي. نه، اسلام څه نه کوي، اسلام عبارت دی د عقیدې نه او د اعمالو نه. څه خاص لباس نشته چې دا لباس دی. ها، هغه لباس شریعت موږ منع کړي چې پاکه مشابهت د کافرانو سره وي، نور موږ ته څه نه دي ویلي چې دا استعمال کړه، او دا به علامه ستا د ایمان، بلکې دارومدار په عقیده او په اعمالو دی. اشاره شو دې ته. لکه دې وخت کې ډېرو کسانو ځان له کړي که نه، هر یو پیر یو خاص ټوپۍ مریدانو ته یې هغه ورښودلي، چې ته ګورې هغه مریدانو بیا هغه شی په سر کړی، هغه به استعمالی، چې هغه یو خاص قسم لباس کړی. نو دلته اشاره وکړه چې نه، دارومدار په څه باندې دی؟ په عبادت. ونحن له عابدون، د الله عبادت کوونکي. قل تحاجوننا فی الله،
اوس په دې آیات کې الله نبی ته حکم کوي چې دې يهوديانو ته نور تذکیره وکړه او ته وایا چې تاسو زمونږ د رسالت د نبی او د دې قران نه ولې انکار کوئ ته سبب ته تاسو سره د انکار چې دا نه منئ انکار ته کوئ او وی چیرې بس موږ نبی سلام نه منو نو قل اتحاجوننا دا امرت دې داغي په دعوا چیرې موږ پیغمبر نه منو قران نه منو او صرف يهوديت کې هدایت منو نصرانيت کې هدایت منو پاغي ورد او ته وایا اتحاجوننا فی الله دا خطاب دی نبی صلی الله علیه وسلم ته وایا او یا هر هغه چاته خطاب دی چې قابلیت د خطاب اتحاجوننا تاسو موږ سره باس مباحثه کوي سبب د نزول اصل کې دا و چې دی يهودو نصارا مؤمنانو ته ویل چې ان الانبیاء كانوا منا څونه انبیاء چې د ازمن په يهودیت او په نصرانیت باندې او على دیننا ازمن په دین باندې روانو او دیننا اقدم ازمن دین ستاسو د ټولو دینونو مخکې ده ولهذا ازمن دین څه چلو افضل شو نو موږ په غوړه دین په رواني نو الله د آیات نازل کو ته وایا اتحاجوننا اے يهود او نصارا او تاسو موږ سره جنگ کوي فی الله فی شان دین الله په بار د الله د دین کې ستا باس مباسمه ما څه په دې کې ده چې الله تعالی دا اولی پیغمبر په دې عربو کې راولېګلو عربو کې راولېګلو او په من کې ولې راونه لېګلو اوس به وی چیرې ټیک د ستاسو دین هم نه خو زمونږ دین افضل دی ځکه تمام انبیا په کوم راغلي دي په يهودیت راغلي په نصرانیت راغلي زمونږ دین وګینه غوړه ده او تاسو وی چیرې بس موږ په جنت ته ځو او مخکې مې ویل چې بس موږ په هدایت دي اتحاجون دي ټولو کې ده کنه ده او وی چیرې جنت ته باغ څوک دي چې يهودي او نصراني ده تاسو باس په دې مباحثه کې دا ده کنه بل وی چیرې الله نبی را لېږي په من کې به را لېږي په بل کې نه را لېږي ولهذا دا نبی زمنګ نه ده نو دا نه ده په عربو کې ده په من کې نه ده دا تاسو باس مباحثه ده کنه تحاجوننا پوي شو په تاسو موږ څه پس کې باس ده فی دین الله الله په دین کې تاسو وی چې را انبیا په من کې راضي په بل چا کې نه راضي من مستحق د جنت دی بل څوک نه دا دعوه ده تر دې چې پوری دا دعوه وکنه لا يدخل الجنه الا من كان هودا ونصارى وقالوا كونوا هودا ونصارى تهتدوا بل دعوه چې په من کې پیغمبر دی په بل چا کې ناراضي تاسو موږ څه په دې باندې باسته ناراضي ګورو چې ګورا دا الله انبیاء را لګي نو دغه الله خو زما ستا په منځ کې مشترک دی هو ربنا وربکم حال دا چې الله زمام خالق دی ستاسو خالق هم دی عرب هم الله پیدا کړي او بنی اسرائیل هم چا پیدا کړي الله پیدا کړي الله مالک دی ستاسو هم دا هغه هم تخصیص خو په ربوبیت کې نشته چې الله کې بنی اسرائیل رب دی د عربو عرب نه دی نه د دوانو رب دی ټیک شو
نو اوس پورې په تاسو کې انبیا را ولېږل موږ خو څه نه ویل اوس په من کې چې محمد رسول الله را ولېږل ولې موږ د الله مربوب نه منګه مخلوق نه خو تاسو مخلوق منګه مخلوق تاسو مربوب منګه مربوب یو شانی کنه څنګه چې تاسو کې را لګي نو منګه کې به ولې نه را لګي چې تاسو موږ سره جګړې کوي جنہ دانه منو الله تعالی خو بندگانو ته ګوري چې څوک قابل پاکي نبی لګي دا یو معنا شو به زه باس موږ سره ولې کوي دا خو تاسو په الله اعتراض کوي یا الله تاولی په دې مخلوق کې د څوکړو نبی دې اولېګلو دا خراسمانی هو ربنا وربکم دویمه قاعده ولنا اعمالنا ولكم اعمالكم زمنګ د پاره زمنګ عملونه دي او تاسو د پاره تاسو عملونه دي سمانا کمنګ نیک عمل کو که بد عملم کو الله به موږ ته پاغي باندې بدل راکړي تاسو د هغه د وجه نه نقصان او څه فائدہ نشته تاسو اعمال تاسو دي موږ ته ضرر او نقصان شته دی نه یو بل ته ضرر نشته ټیک شو نو وس راشي من چې تاسو ته دعوت درکو نو په دې دعوت کې زموږ تاسو صرف خیر خواهی نه غرض ده چې راشي دا کو پرم پرې دی کني تاسو په کوپر باندې الله موږ نه رانیسي تاسو ته به تاسو د کوپر سزا ملایويږي موږ ته نشته او موږ ته بس موږ د اعمالو سزا ملایويږي تاسو پینې ولای کیږي خو موږ چې دعوت درکو په کوم نیت درکو تاسو د خیر خواهی او د نصیحت په بنا د درکو لنا اعمالنا ولكم اعمالكم دا معنا شو ها اراده زمنګه تاسو نصیحت ته نو ګور راشه چې الله زما استاد په منځ کې مشترک دی رب او دا مشترک دی چې هر چا خپل خپل عمل ملاويږي خو موږ دعوت ته ذکر درکو د خیر خواهی په بنا نو څنګه ته اولا شو په الله چې تا کې انبیا را لېږي په ما کې نه را لېږي رب کې خدوانه مشترک دی الله پر ربوبیت کې چې تا کې را لېږي په ما کې را لېږي کنه انبیا چې په ما کې راولېګل نو ته ولې دا ناشنا غنې ولې دا بعیده غنې دیوژن تفسیر بیزاوی وی چې په دې آیات کې الله تعالی دقه يهود او نصارا په دې خپل دعوه باندې رد پیوکړو چې تاسو یې بس موږ په حق یې ځکه انبیا په موږ کې راغلي او اسماعیل علیه السلام په اولاد کې چې کوم نبی راغی دا موږ نه منو الله تعالی ګورا د نبوت الله کرامت عزت چاله چې خوښ شي ور کوي پاتې شو دا ټول د الله بندگان دي او چې څوک استحقاقي اغله ور کوي چې څوک استحقاق نه اغله نه ور کوي وسه پوره الله تاسو کې انبیا را لېګل او تاسو اوس مستحق نه عربي مستحق دي او دا کمالات په محمد رسول الله کې اغله الله ور کړو حاصل ادا شو تاسو موږ سره جنگ کوي د الله په دین کې چې تاسو نبی موږ نه مانو تاسو دین موږ نه مانو ځکه زموږ انبیا ټول په موږ کې راغلي دي او مخکې د تاسو د انبیاونه دا جګړه به زه ځکه دا چې وهو ربنا دا الله خو زموږ رب دی تاسو رب هم دې زموږ رب هم دې په تاسو کې هم را لېږي په موږ کې هم را لېږي نو څه پوری په تاسو کې راولېږل اوس په زده نه په موږ کې راولېږل نو ولې انکار کې وې معنی کنه ها لنا اعمالنا ولكم اعمالكم وجه وتوي شروع تاسو خپل عمل دې زموږ خپل عمل دې خو موږ به تاسو ته دعوت د دې د وجنه درکو چې راشي ایمان راوړی خیر خوای په بنا په نقصان کې پرېونه زی ونحن له مخلصون بلا الله ته مخلصي عبادت کې المخلصون په دقیق اعمالو کې زمنګ طلب د الله رضا ده
نو تاسو ولې موږ سره جګړې کوئ او ولې وایي چې بس موږ به جنت ته ځو؟ هل لنا اعمالنا ولکم اعمالکم معنا خو موږ کړه کنه چې ګوره مساوات هم په څه کې دی؟ د الله په ربوبیت کې مساوات دی. الله زموږ رب هم دی، ستاسو رب هم دی. په دې کې مساوات دی چې هر انسان ته به خپل خپل اعمال ورسیږي، خیر او د شر. په دې کې موږ تاسو مساوي برابر جو. نو راشه وګورئ اوس زمونږ اعمالو ته به موږ ګورو، ستاسو اعمالو ته به موږ ګورو. نو زمونږ اعمال غوره دي. ولې غوره دي؟ ځکه نحن له مخلصون. موږ په هر عمل کې د چا رضا ده؟ الله رضا ده. او ستاسو په اعمالو کې اخلاص نشته، الله رضا هم نشته. انبیا هم په موږ کې رالیږي، توفیق به هم راکوي د دین. ځکه موږ تاسو نه په دې اخلاص کې ممتازي او تاسو کې هغه اخلاص شته دی. نو دې وجه نه بې ځایه جنګ موږ سره مه کوئ. دا یې معنا شوه. حاصل د آیات دا دی، حاصل د آیات چې دې آیات کې الله دو دلایل ذکر کوي. معنا باندې خو انشاءالله پوه شوئ. حاصل یې دا دی چې دې آیات کې الله دو دلایل ذکر کوي او دې دوانو کې ابطال د دعوی د اهل کتابو. اهل کتابو دا دعوه وه چې موږ مستحق د نبوت، نبوت به په موږ کې، چون کې دا نبی په موږ کې نه دی راغلی، نو ځکه موږ نه منو. الله دلته په هغې باندې رد کوي. اوله دعوه چې ګوره نسبت د بندګانو الله ته یو دی، دا ټول د الله مخلوق دي، الله د هغې خالق دی، د هغې رب دی. دا ګوره په اعمالو دی، په اخلاص باندې دی. نو دې وجې نه الله ته پته ده چې څوک مستحق د نبوت دی، نو هغه ته نبوت وله ورکوي. نو رسول الله کې ځکه دا نبوت وله ورکو چې موږ تاسو ټولو کې هغه ورته څه وو؟ په اخلاص کې، په قرب کې، په کمال کې الله ته معلوم وله ورکړو. ولې اعتراض کې؟ او د دې د وجې نه ته وایې چې یاره زه څه نه کومه، محمد رسول الله نه منم، او د هغه د نبوت ته انکار کې. ونحن له مخلصون. دا یو شوه. او دویمه ونحن له مخلصون سبب شو د پاره د حقیقت د مسلمانانو په هدایت او په کرامت، چې مسلمانان له الله کرامت ورکړي، عزت یې ورکړي. د هغې سبب هغه دا دی چې دې کې اخلاص شته، اخلاص پکې پروت دی. تاسو کې اخلاص ځکه نشته، تاسو خو څوک وایي عزیر ابن الله، څوک وایي مسیح ابن الله. دغه حاصل د معنا شو، مقصد د آیات شو چې تاسو دعوه د حقانیت غلطه ده، او دا سبب د انکار چې ولې په دې عربو کې الله نبی راولېږلو، دا سبب هم غلط دی. اوس ګوره مسلمانانو خپل عمل ته حسن ونه ویلو، داسې ونه ویلو چې ونحن احسن اعمالا، بلکې نحن له مخلصون ویلو. ولې دې کې ځان ساتل دي د نفرت د مخاطبینو، د هغې د خطاب د اورېدو نه. اسې نه چې هغې ونه وایي چې هلکه موږ ته هم څه وویلو، موږ ته هم بدعمله وویلو، تعریض ځان یې ورته وویلو چې ونحن له مخلصون، تاسو کې اخلاص نشته. دا د شو لکم دینکم ولی دین په شانو، او نسبت د اخلاص صرف ځان ته وکړو.
ها زمنان تعریض کو چې تاسو کې څه نشته اخلاص در کې نشته. ام تقولون ان ابراهيم واسماعيل واسحاق، ها اخلاص امام راغب معنا کړی د التبري عن كل معبود من دون الله، الله نه بغیر چې څونه کسان دي داغې نه براءت کول. ام تقولون ان ابراهيم، کله چې مخکې د کتاب دعوی باطل کړه چې هغه ځان له څه ثابتې هدایت چې بس موږ په هدایت دي او په موږ کې الله انبیاء را لېږلي. مخکې آیات کې هغه دعوی ول باطل کړه په دوه قضیو په دوه طریقو په وجه، نو وسه انکار کوي داغي په یو دعوا چې ګوره زمنګ مشران هغه په دې يهودیت او په نصرانیت باندې تیر شوي نه، ځکه موږ په حق یې څونه مشران چې تیر شوي دا په کم دینو په يهودیت او په نصرانیت. دلته زجر ده په نسبت د انبیاء هغه دین محرف مبدل تا هغه باندې رد کړي. ام تقولون آیات سوای ان ابراهيم واسماعيل واسحاق، چې ابراهيم عليه السلام، اسماعيل عليه السلام، اسحاق عليه السلام، يعقوب عليه السلام والاسباط او اولاد يعقوب عليه السلام كانوا هودا او نصارى، دا يهوديانو او نصارى یا نصارى او د پاره د تنویع ده، يهوديان به ویل يهوديانو، نصارى به ویل نصارى، ځکه په خپل منځ کې خودي یو بل سره دښمنی او عداوت یو بل ته کافر ویلو. خو يهوديانو ته وایي چې تاسو یو چې يهودي وو، نصارى ته وایي تاسو یو چې نصارى، دا دعوام ده او د پیش کوي د دې لپاره چې موږ په اسلام ځکه عمل نکوو چې زمونږ ټول مشران په کوم باندې تیر شوي دي، په يهودیت تیر شوي دي. لکه دې وخت کې ته زمونږ کابرین ښه پوهېږي، زمونږ مشران ښه پوهېږي، دا یو خاص طریقې را ټینګه کړې ده، نو موږ هغه پرېښودلی نه شو. تاسو هم دا بهانه پیش کوئ چې یاره موږ یې پرېښودی نه شو، نو دا خبره ستاسو غلطه ده. قلو تو وایا اانتم اعلم ام الله، آیا تاسو خو پوهیږئ که الله خو پوهیږي؟ نو ګوره دا استفهام په دې کې اصل کې رد دی په دیو خپل وایي چې الله خو پوهیږي کنه، انتم اعلم ام الله، نو دی الله خو مونږ ته ویلي ابراهيم عليه السلام يهودي نو، ما كان ابراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما. څنګه غلط نسبت کې انتم اعلم ام الله، ومن اظلم، انتم اعلم ام الله باندې پوښوي سورة آل عمران کې الله ویلي دي کنه، ام تقولون ان ابراهيم واسماعيل واسحاق ويعقوب والاسباط كانوا هودا او نصارى، ټول یاد کړی دي. وشپته نمبر آیات کې قل دا ما كان ابراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. د ابراهيم عليه السلام په باره کې الله وی چې دا نو يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. دون عقل نكار عليكنا بيور بسوي ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. نتخبوا يجي كالله خبوا يجي جتويرا إبراهيم عليه السلام أغبى يهودية بانديو. ومن أظلموا وزلت التخويب ده دې کسانو ته
ومن ازلم څوک دی ډیر غټ ظالم ممن کتم شهادة عنده په نسبت د هغه چا کتم چې پټ کی شهادة عنده هغه علم چې حاصل وي د سره من الله د الله تعالی د طرفنا. من الله معنا کائنة عنده من الله د علم الله ورکړي پوی الله ورکړي دا معنا چې الله نه پټ کی الله نه څوک پټول نشي کولای نه تعالی الله علم درکو د دې لپاره چې تی اظهار وکي او ترى لګي اوس دا علم پټه من الله معنى العلم الحاصل من الله عنده الله ولا دور کړي شهادة حاصلة عنده او هغه دلته څه ده هغه دا تاسو ته خپته چې ابراهيم عليه السلام يهودي نه نصراني نه دغه شان په دې کې تعریض هم شو تاسو ته علم شته د نبی صلی الله علیه وسلم متعلق چې دا حق نبی دی رسول له نبی دی تاسو په کتابونو کې دا خبره تاسو ته معلومه ده تاسو هغه پټه کړی ده بل غړ ظالم ستانه شته ده دغه نور قسم شهادت هغه تم شامل دي. ابي دلته ازلمو صيغه ذکر کړه صيغه اسم التبذيل او مخکم ومن ازلم ممن منع مساجد الله التم صيغه اسم التبذيل ذکر کړه قران کې نور ځینو کې صيغه اسم التبذيل ذکر کړي الله په آیاتونو څوک تکذیب کوي دا غنا غیر ظالم نشته ومن ازلم من افترى على الله كذبا دلته مشهور اعتراض دی چې څنګه اسم تبذير خو دلالت په دې باندې کوي چې دا ماده د فعل په دغه زیاته موجوده په نسبت د نور هغه باب کې عالم سمانا د سم علم شتا خو هغه د ماده د علم په دغه ډیره د په نسبت دا غبل دلته خو معنا هغه دا چې ظلم په دې ټولو کې دی خدا ماده د ظلم زیاته په چا کې موجوده ده منع مساجد الله چا کې زیاته موجوده ده هغه چا کې چې هغه کتمان کوي هغه چا کې چې ابتراء علی الله کوي نو ګوره دا خو یو کې پکار ده چې ډېرې ځکه دا خو جدا جدا انواع دي کنه دې به جواب دا ده چې دلته تقدیر د مینو که بس اسانه خبره ده ظالمان ډیر یو نوع ده باقي انواعو کې یو نوع مانع د مساجد الله والا کاتم ده دارنګ مفتری علی الله ده او یا ازلمو استعمال کړ په دې باب کې معنا په باب د کتمان کې غټ ظالم څوک دی چې هغه علم چې الله ولا ورکړی دی هغه پټي چاته نه ښکار کوي خلکو ته ضرورت ده او په مانعینو کې غټ ظالم څوک دی چې د الله د جماعت نه خلق منع کوي په مفترینو کې غټ ظالم څوک دی چې په الله دروغ جوړي همې دا کتمان پوری تعلق د ازلمیت کو ومن ازلم ممن کتما صرف دا کتمان ظلم دی سره دا غینا چې سړی ته پته ای او بیا دا غي په خلاف گوی ورکین دا خو بیخي غټ مجرم دی صرف دا کاتم مجرم دی او چې خلاف گوی ورکی خو به په طریقې ولا غټ مجرم شو. عبد الله ابن عباس قولم دی حدیث ته اکبر الکبائر الاشراک بالله شهادت الزور کتمان الشهاده او رستو براشم په دې صورت کې وما یکتمها فانه آثم قلبه زړه مجرم دی وما الله بغافل عما تعملون او نه الله تعالی بغافل نا خبره عما تعملون
هغه نه چې تاسو کوم اعمال کوئ تاسو دا ټول اعمال الله ته معلوم دي بما تعملون شامل له عمل د جوارح ته همدارنګه عمل د زړه ته باطن اعمال چې وي قوه باطنی چې کتمان ده هغه عمل له هغه الله ته معلوم ده پټ نه ده الله بدل سزا درکړي دا تاخير د سزا چې کوي سم دواره سزا ده نه درکړي کنه نو دا دلیل د دې نه ده ستاسو دي اعمال په وجه باندې الله کې نستاسو نه رضا ده تلك امه قد خلت لها ما كسبت بیا واپس اهل کتاب ته یاره ورکوي په دې کوپر کلکېږئ ما او په دې معصیت کلکېږئ ما په دې اعتماد چې زمونږ انبیا زمونږ پلاران انبیا او صالحینو د هغې په وجه به موږ جنت ته ځو تلک امه قد خلت لها دا مخکې چې تیر شو دا ذکر د انبیاو ابراهیم اسماعیل اسحاق یعقوب امه دا یو امتو مراد نه جماعت د خلکو په یو توحید باندې کلکو امت تزکو یجمعکم امر واحد چې ټول په یو شی متفقو چې هغه دین د توحید لها ما کسبت ولکم ما کسبتم هغه ته به جزاء ملاویږي ما کسبت هغه اعمال چې هغه کړی او ولکم ما کسبتم تاسو ته ملاویږي بدله د هغه چې تاسو کوم کړی هر یو ته خپل خپل عمل به هغه ته ملاویږي ولا تسألون عما كانوا يعملون او تاسو نه به تاسو نشي کېدل عما كانوا يعملون هغه بارک چې کوم عمل هغه وکړي دا آیات مخکې تیر شو یا خو دا تکرار د تاکید د پاره وکړو چې ګوره دوکه نه شي او یا اول تنیک اعمالو لکم دا غي د پاره بنیک نیک اعمالي او دلته مراد سزا ده په بد بد اعمالو او مقصد د آیات دا ده چې ګوره نسب سړي ته فایده نه ورکوي تر څو پورې چې په خپل عمل نه کړه حدیث کې مرাজি من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه چې په دې فضایل د علم د خپل عمل اونکو او ایمان دې په خپل په دې رانه وړو لم يسرع به نسبه د نسب د وجنه تفیز نشي تلله چې دا غي د وجنه به تاسو فایده درکې سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها وزديزنا تقريبا اغد يوصل دوشبت آيات پورې جواب دې د دو اعتراضونو یو اعتراض په تحويل القبله کې چیرې دا څنګه نبی کې دی شي وسپوري موږ بیت المقدس تکو او سره ولګېدلو مخې بیت الله ته واړو نو کدا دلیل په دې چې ردا د الله نبی نه دی ولدا په خپل مرزي او په خپل خواهشات روان دي نسخ خو يهودو منل نه داغي جواب به الله او کی سيقول السفاسر او سلور علتنا وبيان کی تحويل القبله وجه سببنا الله تاسو حکم زکه په تحويل القبله وکړو يوصل الدوسل آيات کې قد نرى تقلب وجهك في السماء او مخکې آیاتونه کې او وکذالک جعلناکم امه وسطا او بیا به ذکر کې عناد د کتابو
ولئن اتيت الذين اوتوا الكتاب بكل آية. دا يهوديان زديان خلق دي په خبرو پسې مزه هر قسم آیات او معجزات لراولي هغه منلو ته تیار نه دي. بلا ذکر کوي با امر بتحويل القبلة عموما وخصوصا فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا. او د يهوديانو اتباع بنه کې ځکه زديان خلق دي او پنځه امور به ذکر کې د پار تثبت دا پنځه کارونه کوا په وخت مخالفت د خلقو کې اجرا نشي درسوله ذکر شکر صبر صلات او په ځړه کې عظمت شان الشهدا شهیدان عظمت په ځړه کې کېږي معنا د واجب رغبت نه په شهادت کې او بیا به ابتلاءات ذکر کی چې ګوره تاسو باندې به الله ابتلاءات کوي قسمه قسم ابتلاءات به الله تعالی طرفنا په تاسو باندې راځي هغه به ذکر کوي لتبلون في اموالكم وانفسكم او بیا به دویمه شبهه متعلق د صفا مروه متعلق شبهه مشرکان او د منافقانو یا د انصار شبهه ول تورستو بیان کو هغه جواب بوکو. سيقول السفهاء من الناس سبب د نزول د آیات امام بخاری روایت نقل کړه بر ابن عازب نه کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه ته راغی بیت المقدس ته شپاړس میاشتې یا ولس میاشتې مونږ کوو مخ به بیت المقدس ته کوو خو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خوخه وه چې زه کعبه طرف ته مخ واړم یو خدا د چې د انبیاء قبله ده بل د يهوديانو هغه عناد نبی صلی الله علیه وسلم معلوم کو چې دا زديان دي عنادیان خلق دي ارڅونه زه د دې سره نرمي وکما او په دې اثر نه کیږي اویل وی چې دا پیغمبر زمونږ د قبله تابع ده کېدای شي موږ صدا نور دین مومني رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خوخه چې الله زما قبلم ځان لکی بالکل د يهوديانو سره زما موافقت په یو شي کې نه الله آیاتنا نازل ک قد ترى نرى تقلب وجهك في السماء په دا وخت کې يهوديانو اعتراضونه شروع کړو او مشرکانو اعتراضونه شروع کړو همدارنګه منافقانو اعتراضونه شروع کړو چې دا څنګه پیغمبر دی ابه دا اوله نسخه په اسلام کې وا دیو جن الله تفصیلی دا حکم ذکر کو دا اغزین شروع ده ما نسخ من آیت قاعده کلیه ذکر کړه مؤمنان مخکنه تیار کړه بیت الله عظمت بیان کو بیا حکم شو په تحویل القبله چې دا څوک ها وو کې شور کوي د دې پروا سره ساتي ما قد نرى تقلب وجهك في السماء څنګه ذکر کوي نو سيقول السفهاء مناسبت آیات د مخکې سره مناسبت یې غدا ده چې مخکې يهوديانو وویل چې ګوره ابراهيم عليه السلام يعقوب دا ټول انبياء زموږ په ملت ابراهيمي وو ولی زکه دې دا غرض په اسلام باندې تنقید چې دا نوې دین دی او په دې کې د مخکې دین نسخه ده او يهوديانو د نسخ نه انکار کو
او دلته انتقال زموږ د قبله نه راغلی دی دا انتقال د قبله نه باطل دی او دا صحیح نه دی لہذا دا نبی په حق نه دی اوس پورې په یو قبله عمل کوو چې هغه پرې قستله الله تعالی په غي باندې رد کوي سيقول السفهاء سره اوبه سيقول کی ظاهر دا چې لا امر په تحويل القبله نو شوه رستو ته امر په تحويل القبله کوي قد نرى تقلب وجهك في السماء فول وجهك شطر المسجد الحرام خو دې امر نه مخکې الله نبی ته خبر ورکو یګور تا ته الله حکم په تحويل القبله کوي استا په خلاف بدا بي وقوف خلق به زي اعتراضونه کوي نو سيقولوا په خپل معنا شي کنه او په ترتیب کې دا سيقولوا مخکې ده خود تحويل القبله نه مخکې الله تعالی پیغمبر ته دا خبر ورکړي او دې کې ویل کې اخبار بالشيء قبل وقوعه چې دا معجزه د پیغمبر شي چې ګوره پیغمبر چې کوم خبر ورکړي او مقص شو کنه دا معجزه شي د نبی دا کله اخبار بالغیب ده بل په دې خبر کې دویمه فائدہ بدایي چې مؤمنانو ته تسلی شو چې په تاسو باندې يهوديان څونه اعتراض کوي نه دې اعتراض پروا نه کوي ځکه مخکې مؤمنانو ته تیاری کنه چې الله موږ ته خبر را کړی دی چې دا قسم خبرې به دا خلک کوي ولې چې انسان باندې ناڅاپي راشي خبره هغه اثر کوي مخکې نه چې ته تیاری او در باندې هغه پته مصیبت راشي هغه سړی نه ورخطا کوي دا یو قول او زمخشري او کشاف والا همدغه غسته ده سيقول السفهاء من الناس ما ولوا من قبلتهم دویم قول علماء مفسرین دا ده چې نه سيقولوا په تلاوت کې مخکې ده او په نزول کې رسل ده د دې نه مخکې قد نرى تقلب وجهك في السماء نازل شوی چې حکم په تحويل القبله وشو نو دې يهوديانو منافقانو اعتراضونه شروع کو نو الله پسې د آیات نازل کو سيقول السفهاء او عبد الله ابن عباس نمو صراحه دقه نقل لي او دا د بر ابن عازب روایتا په دلالت کوي نو بیا به سيقول سمعنا کو دي خدا قول کړه ده کنه چې تحويل القبله نرستو شنه اعتراض يهوديانو کړه کنه ده کړه يهوديانو می اعتراض کړه مشرکانو کړه منافقانو کړه بیا به سيقول سمعنا نو سيقول به په معنا ده استمراري دا اعتراض به بار بار دیو کوي دی ولې وکړو دی ولې قبله پر قستلا دا که حق نبی وي دا کار به نه کوله نو دا استمرار نه تعبیر په څو کړلو فسيقولو بار بار به وي مخکم کړي رستو به وي سيقول السفهاء زرد چوبو یا السفهاء بوقوفا من الناس خلقنا ما ولاكم من قبلتكم التي سجوالو ديولرا عن قبلتكم التي دا قبلنا كانوا عليها چمقبيو السفهاء نمراد يهوديان دي بر ابن عازب او د مجاهد او د ابن جبیر د قول مطابق او یا مکی والا ته مراد دي ولی مکی والا چې کله واورید چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کعبه ته مخ کو
ولس میاشتې پس د هجرت نه بعد هغه دا خبرې شروع کړې اشتاق محمد الى مولده محمد صلی الله علیه وسلم اغزه د پیدایش ته پیدا شو شوق پیدا شو وعن قریبا يرجع الى دینکم نږدې ده چې ستاسو دین ته به څه شي بیرته به راواپس شي همدارنګه صفحا کې منافقان هم دي چې دې منافقانو دا قول کو په سبیل د استهزاء په مسلمانانو سودین دا قول نقل دا دریوانو دا کار کړي من الناس به دا من الناس ولی ویلو سره دینا چې ګوره دا دیخ د سپیق مقل سره ده نو وې د دې وجه دا ده چې دا صفه د لفظو چې دا څنګه د انسان صفت واقعي دغه صفت د جماد واقعي ځکه صفه پاسل کې خفت ته وي دا د جماد وصف واقعي عرب وي صوب سفيه الجامد نري صوب سفيه معنى خفيف النسج رمح سفيه ډیرا تیرا دا نری دا په انسان کې دن ورزي سریع النفوذ ده د حیوانات التوصیف هم په سپیه کېدلو اکثر په دې سوي سيقول الصفاء ما واللهم نو بیا به کېدې شي چې دا قول به انسانانو د انسانانو په غیر بل چا کړی نو من الناس بیانو کو چې صفحا په چا کې انسانانو کې حیواناتو یا په نورو کې نتی مراد دا انسان کې چې کوم به وقوف قمقل هغه دا اعتراض کوي سيقول الصفاء من الناس ستې شو توهم د مجاز ته پورته شو ما ولاهم معنا ما صرفهم او هم کی ضمیر راجی دی رسول الله سم او مؤمنانو ته عن قبلتهم قبلنا مراد د دې واغه بیت المقدس قبله ده او دې ته قبله زکه ویلو چې مونږ کوونکې په وخت مانځ کې هغه ته مخ کوي نو زکه ته قبله وي او هغه دې ته مخامخي هر قبلتهم اضافت یو کو د دې د قبله نه چې د مؤمنانو قبله ده مخکینی دا اضافت او تدیو جنو کړو استقبلوا زمانا طويلا شپارس میشت یا ولس میشت بیاغه ته مخ کوو زکه اضافت تو کون قبلتهم د دې هغه مخکینی قبله نه چې بیت المقدس ته دا غینه ولې واړول كانوا عليه بخبل معنا شو کنه هغه قبله چې دی پاغي باندې مخ کیو او سې څکړه او سې پرې قست بیت الله ته مخ کو ابه د ټولو مفسرینو اجماع ده په دې چې دې کې مراد بیت المقدس پر قستل دی بیت الله ته مخ کول هم بعضی علماء قول ده چې ما ولاكم من قبلتهم التي كانوا عليها وذين مراد كعبه ده کعبه چې ولدینه مخواړو او دا اعتراض و مکه مشرکانو کړو رسول الله صلی الله علیه وسلم په کعبه کې مونږ کوو چې کله مدینه ته راغی نو کعبه ته د صفات شو بیت المقدس دې طرف ته شو رسول الله به بیت المقدس ته مونږ کوو وذات مراد ده ما والله من قبلتهم التي كانوا عليها معنى على استقبالها وذا قول دون قوي نه ده سیداله چې سبب د نزول څه ده بیت المقدس نه مخ اړولي بیت الله ته او دا اعتراض به ټولو کړه كانوا عليها معنا مخ کې پیو
نو قل لله المشرق والمغرب. د دې آیات کې اول جواب الله کوي چې ګوره قل اتوایا الله په اختیار کې مشرق او مغرب دی. بیان دی د سبب مقتضی چې ګوره الله مالک مختار دی او مالک مختار مرضی ده چې هغه خپل مملوک ته حکم کله کوي دې طرف ته مخ کا او کله ته وي دې طرف ته مخ کا. د الله په اختیار کې مشرق او مغرب دی هغه مختار دی. په دې کې تعلیم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې په دې يهودو باندې ترد وکا چې ګوره الله زموږ مالک مختار دی موږ داغه د امر تابع او زمونږه اختصاص په یو مکان دونه مکان پورې نشته. تک شو موږ به د الله حکم منو. الله حکم نو بس د الله اختیار دی. لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء. هدایت کی الله تعالی رسی الله تعالی من یشاء چاله شي غواړي الی صراط مستقیم نه غلارته. په دې کې اشاره ده چې دا تحویل الی القبلة دام هدایت ته الله تعالی د طرف نه نبی ته او مؤمنانو مسلمانانو ته یو اوچت قبله ته. ځکه کعبه اوچت قبله ده. ابراهيم عليه السلام بنیاد یې خیر ټولونه اول دا جوړه شوې ده ان اول بیت وزع للناس او تقریبا د تمام انبیاو په عبادت کې هم دې طرف ته مخ کو يهدي من يشاء الى صراط مستقيم. صراط مستقیم نه مراد ملت اسلام ده او شریعت د اسلام ده او کعبه پاغي کې داخله ده. معنا جهاد د کعبه ته او خو چې قبله د ابراهيم عليه السلام ده. يهدي من يشاء الى صراط مستقيم. دې کوم جواب شو هل لله المشرق والمغرب مکه معنا تیر شو هغه ځای چې نور راخیږي او هغه ځای چې نور پریوزي. همې په قران کې کله تسنیه ذکر شوی دا کله مشرقین مغربین کله جمع ذکر شوی دا مشارق او مغارب کله مفرد ذکر شوی دا ان جمع په اعتبار د جهات او د هر علاقې خپل مشرقي خپل مغربي یا د وړي او د جیوی په مناسبت باندې هدي جمله کې اجمال شو. حاصل د جواب دا شو چې الله تعالی اختیار دی بس هغه مرضی ده چې هغه موږ ته اوس پورې حکم کو بیت المقدس ته کوم اوس راتوي کعبه ته نو بس دا امر دی موږ په دې کې سخار نشته. او منځ کې یادی مې یشاء الى صراط مستقیم دا غوچته قبله وا ځکه الله پیغمبر او مؤمنانو ته حکم وکړي چې هغه طرف ته مخ کوي. اوس منځله تیار وکړي